تاسو د دریم درس لیدونکي یاست د سی پروګرامینګ اړوند. زه فرید الله قادري یم. شروع کوو په دریم درس باندې. مخکې دې نه چې دریم درس ته موږ لاړ شو د سی لنګویج په اړه یا سی پروګرامینګ څنګه کیږي. د تیر درسونو یادونه کوم چې په اول درس کې موږ د کورس انټروډکشن کړو چې د کورس کې به څه شامل وي او په کم لیول ده. ځینې اصطلاحاتو باندې موږ بحث کړو چې په سی لنګویج کې په کار راځي. عموما په ټول پروګرامینګ کې ډېره موږ استفاده کوو او په کار هم راځي. او په همدې شکل موږ د سی په اهمیت او سی څه ده، ولې دا سی ویل کېږي، دې باندې موږ بحث کړو. او بل د سی او د سی پلس پلس کمپیریزن موږ ویلو چې دواړو ترمنځ فرق څه ده. او عموما موږ بحث کړو په سی لنګویج ورک پلیسز، معنا هغه ساحې چې سی لنګویج په هغې کې کارېږي. او ځینې آیډیز یا انټیګریټډ ډیولپمنټ انوایرمنټ ورته ویل کېږي چې په هغې کې موږ یو کوډینګ انوایرمنټ دی چې کولی شو سی پروګرامینګ یا نور پروګرامینګ لنګویج هغې کې موږ وکاروو. نو په هغې باندې موږ بحث کړو چې څو قسمه دي، آنلاین او آفلاین هم شته ده چې په هغې باندې موږ بحث کړو. بیا په دویم درس کې موږ یادونه وکړه د کورس کانټینټو، کورس کم محتویات لري، او بیا یو آی ډي چې موږ خپل د کوډینګ انوایرمنټ لپاره چې کوډینګ به پکې کوو، پروګرامینګ به پکې کوو د سی لنګویج، هغه موږ ډیو انتخاب کړو چې ډیو انسټالیشن او ډاونلوډینګ دا موږ یې زده کړه. بیا موږ وتوانېدو په دې چې په دویم درس کې چې د ډیو سی پلس پلس د انوایرمنټ سیټ اپ ځان ته برابر کړو، معنا سیټینګ وکړو د انوایرمنټ په خپله خوښه پرسنلایز کړو د کوډینګ انوایرمنټ ته. دریم درس موږ نن وایو. نو دریم درس کې شامل عناصر چې موږ راغوستي یا کانټینټ چې دي هغه به موږ فرست پروګرامینګ یا فرست پروګرام په سی لنګویج هغه هیلو ورلډ به کوشش کوو چې دا نن موږ وایو. دې نه مخکې ځینې مهمې نقطې دي په هغې باندې موږ بحث کوو چې هغه سټیپس ان لرنینګ سی، د سی ژبې زده کړې لپاره کوم قدمونه دي یا پړاوونه چې هغه باید موږ تیر کړو. او بل سی کریکټر سیټ څه ته ویل کېږي، په دې باندې موږ بحث کوو. کانسټنټ ویریبل او کیورډز دا څه ته وایي، دا اصطلاحات دي چې په سی لنګویج یا په عموما په ټولو پروګرامینګ لنګویجز کې کارېږي، خو موږ بحث په سی پروګرامینګ باندې کوو. او په همدې شکل ټاپس اف کانسټنټس دا څو دانې دي، څو قسمه دي، په دې موږ بحث کوو. په همدې شکل په دې درس کې په ځینې کانسټنټس چې موږ لرو هغه انټیجر دی، ریل دی او کریکټر کانسټنټس دي. دا څنګه رامنځته کېږي، یعنې د دې کنسټرکټ کولو یا د جوړولو یا د لیکلو طریقه څنګه ده، په سی لنګویج کې کوم لیمیټیشنز لري، کوم قوانین یا رولز لري، په هغې موږ بحث کوو. نو اول قدم کې ګران لیدونکو موږ بحث کوو په سی لنګویج لرنینګ باندې. نو کله چې سی لنګویج تاسو زده کوئ، لکه څنګه چې نور ژبې موږ زده کوو، هغه ژبې چې د مفاهمې لپاره کاروو، فکر وکړئ انګلیسي زده کوئ یا پښتو زده کوئ، شرط پکې دا ده چې اول الفابیټس د هغې ژبې زده کوئ، بیا ورډس زده کوئ، کلمات زده کوئ، بیا جملې، په همدې شکل پیراګراف بیا تاسو کولی شئ حتی مقالې ایسې رامنځته کوي. خو شرط پکې دا ده چې الفابیټس تاسو زده کوئ، ورډس، سنټنس، په همدې شکل مخې ته تاسو ځئ. نو پروګرامینګ ژبه چې دی، ټول پروګرامینګ ژبې دا قانون په ځان باندې عملي کوي چې دا خپله الفابیټس او ډیجټس او سمبلز هم لري، د دې ترڅنګ کانسټنټ ویریبل او کیورډ پکې هم شته دی. بیا د هغې نه وروسته موږ انسټرکشنز رامنځته کوو، بیا پروګرام جوړېږي. یعنې هدف دا دی کله چې موږ یوه ژبه زده کوو نو الفابیټس او ډیجټس سمبولونه چې په هغې کارېږي هغه باید زده کړو. ځینې کانسټنټس ویریبلز او کیورډس، ځینې ځانګړي ریزرڤ ورډس یا الفاظ دي، کلمات دی، هغه باید موږ ځان پرې پوه کړو د یوې ژبې. او انسټرکشن څنګه لارښوونه جوړولی شو، یعنې هر سټیټمنټ ته موږ په پروګرامینګ کې یو انسټرکشن ویلی شو. بیا موږ راځو پروګرامونو. د پروګرام بیا د انسټرکشن مجموعه ده چې هغه نه یو پیس اف کوډ دی چې یو فنکشن ترسره کوي. نو دا څنګه کېږي، نو شروع د الفابیټ نه کېږي، په پروګرام بیا پای ته رسېږي. نو دا مراحل پکې زیات مهم دي یوه ژبې زده کړې لپاره، که هغه هره ژبه وي، خو موږ بحث پسې کوو. اوس راځو الفابیټس دې کې کم څه شامل دي، یعنې هدف دا دی په کریکټر سیټ کې کم شیان شامل دي. موږ ویلی شو a character denotes any alphabets, digit or special symbols that represent information. په پروګرامینګ کې کریکټر موږ څه ته ویلی شو، که الفابیټ وي، که ډیجټس یا عادات وي، یا سپیشل سمبولونه وي چې ځانګړی معلومات موږ ته راکوي، مفهوم یاده کوي، هغې ته موږ ویلی شو کریکټر ورته ویلی شو، چې هغې کې الفابیټس هم شامل دي، ډیجټس هم شامل دي، سپیشل سمبلز هم شامل دي. یعنې الفابیټس دا چې اے بي سی که لوور کیس وي، که اپر کیس وي، او په همدې شکل د 0 نه تر 9 پورې دا ډیجټس دي او سپیشل سمبولز دي، دا ټول موږ کاروو
پروګرامینګ کې د استفاده کیږي دا یو مفهوم ورکوي چې په هغې باندې موږ بحث کوو نو د ټول ته کرکټر سیټ ویل کیږي. راځو بل موضوع چې ده هغه نو چې دریم درس اړوند ده هغه کانسټنټس ویریبلز او کیورډز دي. دا درې اصطلاحات دي په دې باندې موږ بحث کوو. موږ راځو اول داسې ویلی شو the alphabets, numbers and special symbols when properly combined form constants, variables and keywords. کله چې د الفابیټس او ډیجټس او سپیشل سمبولونه دا سره یو ځای شي په هغه صحیح طریقې سره معنا سره هغې نه کانسټنټ ویریبل او کیورډ جوړېږي چې هغه موږ پر روان درسونو کې وایو. اول راځو په کانسټنټ باندې بحث کوو. کانسټنټ څه ته وایي؟ ثابت عدد ته ویل کېږي، یعنې یو عادت چې هغه یو ځانګړی مفهوم اعاده کوي. لکه موږ ویلی شو ګوره دا یو رقم دی، دا بل صفر دی، بیا دا اشاریه ده، دا صفر صفر دا یو دی. نو دا موږ ویلی چې دا ډیجټس دي. کله چې دا پراپرلی په صحیح طریقې سره یو ځای شي نو دې نه یو کانسټنټ ویلیو جوړېږي. په همدې شکل 55 یا A B یا ات یا هیش علامه دا ټول سمبل دي. نو دا هر یو خپل مفهوم لري. نو کانسټنټ ته موږ داسې ویلی شو چې دا یو ثابت عدد ده، دا خپل هغه مفهوم او دا نه چینج کېدونکی مفهوم لري. بل راځو سی کانسټنټس چې دي په پروګرامینګ لنګویج کې موږ دا کانسټنټس عموما په دوه برخو ویشل دي. یو پرایمري کانسټنټس چې هغې کې انټیجر، ریل او کرکټر راځي. بل سیکنډري کانسټنټس چې هغې کې ارې، پوینټر او سټرکچر، یونین او انومریشن او په همدې شکل نور هم زیات شته ده. خو موږ په دې درس باندې ځکه ابتدایي ویډیوګانې دي په دې کې موږ په پرایمري کانسټنټس باندې بحث کوو چې هغه انټیجر، ریل او کرکټر ده. راځو اول په پرایمري کانسټنټس باندې موږ بحث کوو. نو پرایمري کانسټنټس کې موږ یادونه وکړه چې هغه انټیجر، ریل او کرکټر دي. اوس راځي دې باندې بحث کوو چې اول نمبر انټیجر څه ته وایي. انټیجر کانسټنټس نو موږ دا ویلی شو تام عددونه، یعنی تام ثابت عددونه چې پوره عدد وي، اشاریه نه وي. نو د دې د کیورډ د دې قسم کانسټنټ د کنسټرکټ کولو لپاره یا د رامنځته کولو لپاره په پروګرامینګ کې موږ ځینې الفاظ دغه لرو، رولز لرو، قوانین لرو. اول دا وایي must have at least one digit. دا کله چې موږ انټیجر کانسټنټ ډیکلر کوو یا ډیفاین کوو یو ځای کې نو هغه باید at least یو ډیجټ ولري، یو عدد باید ولري. دا باید ډیسیبل پوینټ ولري، اشاریه باید دې کې شامل نه وي. دا کیدای شي چې مثبت شي او منفي شي او په همدې شکل دې کې کاما او تش بلینکس نه استعمالیږي چې ته څلور ورکې، مثال منځ کې به فاصله ورکې، درې ورکې، اشاریه ورکې یا کاما استعمال کې، دا شان دې کې نه راځي. الاویبل رینج هغه اندازه چې موږ لرو د انټیجر لپاره چې په پروګرامینګ لنګویج کې کارېږي، خاص ډول په سی کې دا یې رینج ده چې دې نه شروع مثبت تر منفي پورې یا مثبت او منفي دواړه ارقام سپورټ لري ده. خو بیا ویلی شو چې د ارقامو زیاتوالی کموالی رینج دا مربوط د کمپایلر کېږي چې هر کمپایلر به خپل سپورټ لري. بل راځو موږ ریل یا فلوټ کانسټنټس. دا کوم ډول کانسټنټس دي؟ دا هغه کانسټنټس دي چې دې کې باید اټلیسټ یو ډیجټ دا باید ولري، دې کې باید اشاریه شتون لري، یعنې هغه عدد چې اشاریه برخه ولري هغې کې موږ پروګرامینګ کې ورته ریل یا فلوټ کانسټنټس ورته ویلی شو. او دا هم کېدای شي جمع او یعنې مثبت او منفي هم شي. دې کې هم کامې او بلینکس یا تش ځایونو ته اجازه پکې نشته. نو دې کې شرط دا دی چې حد اقل باید یو کرکټر دغه ولري، ډیجټ دا ولري او بل خبر د اشاریه پکې شتون لري. د ریل او د انټیجر ترمنځ فرق په اشاریه کې دی، هغې کې اشاریه نشته مګر په ریل او فلوټ کې دا لري. اوس راځو کرکټر کانسټنټس، یعنې دا یو حرف دی. نو د دې د لیکلو لپاره موږ داسې ویلی شو دا نظام ته یو څو اصل لري. اول وایي a character constant is a single alphabet, a single digit or single special symbol enclosed within single inverted commas or a single quotes. انا هدف دا دی که کرکټر کانسټنټ موږ دا ویلی شو دا یو یا سمبول وي یا عادت وي یا یو حرف وي. انورټډ کاماس یا ته موږ انورټډ کاما ویلی شو یا په دې شکل سنګل کوټس ورته ویلی شو. په دې کې راځي د دې سنټکس هم دا دی چې موږ به کرکټر ډیټا ټایپ لیکو، بیا د کرکټر ویریبل دغه کوو موږ په همدې شکل ایکول ساین دی. بیا موږ کولی شو دې لپاره د کرکټر کانسټنټ په انورټډ کاماس یا ډبل کوټ کې ونیسو. نو دا یو کرکټر کانسټنټ بیا رامنځته کېدی شي. نو تاسو کولی شئ یو انټیجر یا حتی یو سمبول یا فلوټ نمبر هغه که چیرې کرکټر کې ستاسو په کار وي نو انورټډ کاما کې راونیسئ او دا به اذا ډیکلر وي کرکټر کانسټنټ په شکل باندې.
راځو ویریبل باندې بحث کوو. ویریبل موږ ویلی شو یا په پښتو کې موږ ورته وایو متحول، an entity that may change. دا په ریاضیاتو کې هم شته دی، لکه موږ ایکس لرو، وای لرو، په همدې شکل دا کولی شو موږ پر مفهومه یو دغه کلمه انتخاب کړو، لکه ایج دا هم یو ویریبل دی. ایج مساوي کېږي 55، یعنې دا ایج کېدای شي 55 شي، دا چینجبل ده، دا چینج کېږي، ثابت نه پاتې کېږي. حتی موږ دا ویریبل کولی شو مثلا دا ایج چې 55 دی، دا 55 دا یو کانسټنټ دی، موږ کولی شو دې لپاره دا ویریبل ایج چینج کړو، نمبر اف پیپل یې کړو، ابسنټ سټوډنټس کړو. نو دا ویریبل دي. ویریبل به ځان خپل اصول لري چې څنګه ویریبل ډیکلر کېږي، په هغې باندې موږ بحث کوو انشاءالله. راځو کیورډ ته. کیورډ یا دې ته ریزروډ ورډز هم ویل کېږي، یعنې دا هغه الفاظ دي چې د دې معنا یا مفهوم یې وخته نه کمپایلر ته پېژندل شوی یا کمپیوټر ته. یعنې دا هغه الفاظ دي چې موږ از ویریبل یا از بل کوم سټرنګ موږ نشو کولی دې نه استفاده وکړو، ځکه دا پری ډیفاینډ ورډز دي. لکه آی ان ټي ته موږ انټیجر ډیټا ټایپ ویلی شو، دا کرکټر دی، دا بریک دی، دا اف، او ته ورته ډېر زیات دي. یعنې دا هغه دی چې دې ته از ویریبل دې نه موږ نشو کولی استفاده وکړو، ځکه دا کیورډز دي، پری ډیفاینډ دي، دا خپل مفهوم او خپل کانسپټ لري. ځینې هغه سي کیورډز چې استعمالیږي په سی لنګویج کې هغه موږ راغوستي، دې نه زیات هم شتون لري، خو هغه مشهور چې آټو بریک، کیس او کرکټر او کانسټنټ او کنټینیو په دې شکل تر وایل او وایډ او انساینډ یونین ټایپ ډیف په همدې شکل سویچ او سټرکټ او لانګ او رجسټر او شارټ او داسې نور. دا ټول چې دي دا پری ډیفاینډ کیورډز دي. نو هغه الفاظ چې مخکې نه کمپایلر یا کمپیوټر ته پېژندل شوي او ځانګړی مفهوم لري، هغې ته موږ په پروګرامینګ کې ورته کیورډ ویلی شو. ښه، دا درس به انشاءالله زموږ همدلته پای ته رسېږي. را روان درس ډېر مهم درس دی، چونکې موږ غوښته فرست سی پروګرام په همدې دریم درس کې وکړو، خو نه دې کې لږ خبرې زیاتې دي. څلورم درس را روان درس کې به انشاءالله دا کور کوو. اوس لپاره خدای په امان. د بیا لیدو په هیله. سوال، پیشنهاد، انتقاد لرئ کولی شئ ویډیو کې کمنټ کوئ.